په پېښور اشرف روډ دا وخت په ریډل مظاهرینو او پولیس ترمنځ انخته جاری ده. پېښور اشرف روډ باندې د پولیس دا ډخه په مظاهرینو د انسو ګیس شلنګم شروع شوه ده. مظاهرین په جی ټی روډ دراتلو کوشش کوي. پېښور کې پولیس د اشرف روډ نه لس مظاهر چانم گرفتار کړی دي. دا وخت زمونږ نماینده محمد ارشاد دغلته موجود دي، تفصيلات یې اخلو. جی محمد ارشاد صاحب، څه تفصيلات دي؟ جی بالکل، نن په درېیم ورځ هم د پېښور سرخار پېښور کې د پاکستان تحریک انصاف کارکنان چې کوم دي هغه د چیرمین عمران خان د گرفتارۍ وروستو راوتلي دي. نن هم هغې په احتجاجي سهار وختي دغه کارکنان په اشرف روډ باندې راجمع شول. په هغې باندې د پولیس لخوا انسو ګیس شیلنګ وکړی شو. د هغې نه پس دغه کارکنان چې کوم وو نو هغه منتشر شوي وو. د هغې نه پس بیا په اشنغرۍ رامپوره ګیټ او دغه شانتې په اشرف روډ کې یو ځل بیا دغه کارکنان چې کوم وو په ټولو ټولو کې راجمع کېدل او یو ځل بیا دغه په اشرف روډ باندې کارکنان راجمع شول. خو دا وخت په اشرف روډ باندې هم د دغه کارکنان او پولیس چې کوم دي هغه یو بل ته مخامخ دي او په هغې د انسو ګیس شیلنګ سلسله چې کوم ده نو هغه هم روانه ده. ځای په ځای باندې د پاکستان تحریک انصاف کارکنان چې کوم دي نو هغه چې کوم املاک دي نو هغې ته هم نقصان رسوي. تېر ورځ په پېښور کې ریډیو پاکستان ته هم اور لګولی شوی او د هغې نه علاوه چې کوم نجي بینکونه دي، دغه شانتې میډیسن مارکیټونه دي، نور چې کوم سرکاري او نجي املاک دي هغې ته هم نقصان رسولی شوی او دغه پولیس او د مظاهرینو ترمنځ دغه تاوتریخواله او دغه جلپونو سلسله چې کوم ده نو هغه روانه ده. دا موږ سره د پاکستان تحریک انصاف یو رهنما موجود دی. لږ به د هغې سره د دغه احتجاجونو په اړه څه تپوس کوو. ډېره مننه عطیف صاحب، درته لږ ووایي چې دغه کوم د پاکستان تحریک انصاف کارکنان دي موږ وکتل چې ځای په ځای باندې هغې توړ پوړ کوي او بیا سرکاري املاکو ته هم نقصان رسوي. ریډیو پاکستان ته هم هغې اور لګولی. دغه انسټرکشن تاسو هغې ته ورکړي؟ ګورې جی، تاسو ډېره مهرباني، تاسو رالی بالکل هم نه دی. پاکستان تحریک انصاف ایجنډا د یو کال نه تاسو ګورې لګیا موږ یو پاڼم نه ماتو. عمران خان پر امن احتجاج کړی دی، هغه عدلیه اور انصاف کې قانون کې اعتماد لري. منګه یو کارکونم چې کوم دی یو شیم نه دی مات کړی. دا کم سپینو جامو کې خلک راغلي دي، الله عالم دا زمونږ نه دي. زمونږ ورکر ته کلیئر انسټرکشنز دي چې ایک پتا بھی نه ټوټه. موږ به یو شیم نه ماتو او زمونږ ورکر ته موږ ویلې چې هغه کسان چې څوک دا کار کوي لګیا دي هغه د چې کوم دی فل فور هغه د پولیس ته حواله کړي. موږ طرف نه د حکومت املاک ولې چې موږ بلک سره پیسې نشته دا ملک شیونه بیا نشي جوړې دي. خو دې سره سره زه دا وایم چې زه آی جی صاحب ته درخواست کوم، خدای ته وګورئ جی، ډایرکټ فائرنګ مه کوئ. خدای ته وګورئ، ډایرکټ فائرنګ مه کوئ. مارنے والا بھی میرا بچہ ہے، مرنے والا بھی میرا بچہ ہے اور علاج کرنے والا بھی میرا بچہ ہے. ہمارے منگ تحریک انصاف خلق چدی تابا اس قسم نقصان اور کی پر امن احتجاج زمونگ حق تھے. پر امن احتجاج دے ٹول تو ہم راضی، پر امن احتجاج زمونگ حق تھے. اب منگ کو او تاسو به عمران خان ریا کوي. ان شاء الله موږ به عمران خان واپس د وزیر اعظم کرسی ته رسو او د ملک امن او خیر براولو. دغه پی ټی آی رهنما او هغه وی چې دغه کوم کارکنان دي او هغه کوم دغه ټول پول کوي نو هغه دی منکړی هم دی او هغه پولیس ته هم دا وی چې دغه کوم څوک هم ټول پول کوي هغه دی گیر کشي واغې ته قانون مطابق سزا ورکړي شي. یو بل مرګر سره هم لاړې دغه سره لګي خبرې کوو. دغه احتجاج په سره ډیر مننه لګا ته دا وی چې دغه احتجاجونه کیږي تاسو کاروبارونه هم بندیږي ټول پول پکې هم کیږي د دې په حوالے سره څه وایي؟ احتجاجونه خو یو هیسټری ډاکه ده. احتجاجونه کیږي او احتجاج چې دی سټرایک چې دی تا پر امن پکار دی. زما کاروبار دی، د بل سړی کاروبار دی، غریبی ده، انفلیشن دی، ملک یاسم چې څوک د ګیس بل داخل کی د بجلی نشي داخلولې، د بجلی داخل کی د کور ته سوړې نشي، د سکول فیسونه دي. داسې احتجاج بالکل مون خلاف یو ابسلوټلی چې ته پې دا دا بی آر ټي د چا ده، دا ریډیو سټیشن د چا دی، دا جنا هاوس جو شو یو ورثه ده جی، هسټارک پلیس چې دی خلک قدر کوي عزت کوي. دا خو نه ده کنه، دا د احتجاج طریقه نه ده. خانجي سنگه دا وسلی دکانونه ووالی شو، پولیس زمونږ دی، دا را چا دی، زمونږ خدمت ته ولاړ دی. فوج څوک دی؟ خو فوج په وجه خو دا پاکستان قائم دی. چې دا فوج هم کمزور کو بس دا شو چې خپل ځان غور کو دا ملک منډیا ته حواله شو. بلکې مونږ دا انټرنیشنل نیوز میډیا زه ګورم، انډیا ډېره زیاته خوشحاله ده چې مونږ دومره تاوانونه وکړو. زمونږ جنسو اربونه کربونه روپۍ خو پاکستان کې داسې حالات را نغه اوس ډېر خوشحاله دي. نو عوام ته زمونږ دا اپیل دی، رونو احتجاج کوئ. احتجاج ډر چا حق دی، خو پیسفل پر امن احتجاج پکار دی. صحیح دي، ډېره مننه. بالکل جی، دا هم عام دکانداران عام خلک دي هغې وایي چې احتجاج چې کوم دی نو دا کول پکار دي. دا هر چا حق دی د خپلو مطالبو لپاره که څوک هم احتجاج کوي خو
پر امن احتجاج پکار دی دغه چکم املاک دی ک بی آر ٹی دا ک غریډیو پاکستان دی ک جن هاوس دی یا نور چکم املاک دی نو هغه هم زمنګ املاک دی زمنګ دوام د ټیکس پیسونو جوړ شوی دی ټول خلک هم دا وی چې احتجاج پکار خو چکم املاک دی هغه ته نقصان نه دی رسول پکار.